دوستانو او مینوالو السلام علیکم. د پښتو فلمونو یو ډیر مشهور ډایرکټر چې ډیر بشماره هټ کامیاب او سپر هټ فلمونه جوړ کړی دي، هغه په یو نوي فلم باندې کار شروع کړی دی. د فلم نوم څه دی؟ فلم به کله راځي؟ او د فلم په مین کاسټ کې سوک سوک شامل دي. نن به په دې ویډیو رپورټ کې پورا په ډیټیل باندې موږ تاسو سره پورا خبر شیر کو. خو د هغې نه مخکې کم نوي ملګري چې دا ویډیو ګوري، هغې ته یو کره بیا دا خاص دي تازه ترین ویډیوګانو دپاره، تبصرو، بریکنګ نیوز او د پښتو فلم انډسټری د خبرونو دپاره زموږ چینل اوس په دې ساعت باندې سبسکرایب کړئ، د بیل آیکان بټن هم ووهئ چې هر یو ویډیو زموږ تاسو ته په ټایم باندې ضرور رسي. ډیره مننه، ډیره شکریا. دوستانو، د پښتو فلمونو یو ډیر مشهور ډایرکټر چې ډیر کامیاب فلمونه جوړ کړي دي، هغه د یو نوي فلم اعلان وکړ او د فلم نوم دی دل روبا. یو لو سټوري کہانی باندې به دا فلم راځي او کیدی شي چې دا فلم را روان ورکوټي اختر لرا شي. هغه ډایرکټر ما ته خپل رنګ وکړو، ما ته ټلیفون وکړو چې اجازه صاحب د فلم نوم د فلم پوسټر ابتدایي جوړ کا دا اوچلوا او لږ ورته کې د فلم په حواله باندې خبره مو کا. خو کتین کتین زمان نوم لا مشو کوه، ځکه چې بیا به مینوال ما ته رنګونه کوي. ډېر مینوالو سره زما موبایل نمبر موجود دی، کنټیکټ نمبر موجود دی، او بیا به ما ته رنګونه کوي، ما به ډسټرب کوي، ځکه چې ما په کہانی باندې کار شروع کړی دی او زویم چې یاره ما څوک ډسټرب نه کړي او کہانی خپل انجام ته ورسي، کہانی مکمل شي. نو موږ په کہانی باندې کار شروع کړی دی، نو مهرباني وکړه زما نوم لا مه شیر کوه، ځکه چې ډېر مینوالو سره زما د موبایل نمبر موجود دی. نو لخوا ګرانو مینوالو او دوستانو، د ډایرکټر د نوم باره کې فلحال موږ تاسو سره لا دا خبر نشي شیر کولی چې کوم پښتو فلم را روان دی دل ربا، د دې فلم ډایرکټر څوک دی. صرف یو وړه غونټه کې تاسو له موږ اشاره درکو چې د هغه مشهور ډایرکټر په دې کال کې فلم نظر راغلی. اوس تاسو خپل اندازو لګوئ چې هغه ډایرکټر څوک دی. په دې 2022 کې یو فلم راغلی، خو 2023 کې د دغه ډایرکټر فلم نظر راغلی. خو هغه د پښتو سینما د هټ فلمونو یو کامیاب ډایرکټر دی، او دا چې کوم فلم را روان دی د هغې فلم نوم دی دل ربا. د پیار، عشق او د محبت په موضوع باندې دا فلم را روان دی. او ما ته دا خبره هم وکړه چې زما په فلم کې به مرکزي کردار ټایټل رول چې کوم دی نو دا اداکار جانگیر خان جانی او دیدار ملتانی ادا کوي. هغه ډایرکټر ما ته دا هم وی چې زما په فلم کې جانگیر خان په ډبل رول کې دی، هم هیرو دی هم ویلن دی. خو په دې فلم کې جانگیر خان جانی سره د پښتو سینما یو بل سپر سټار هیرو هم شامل دی، او داغه په فلم کې ځان له یو کردار دی، ځان له یو رول دی. ډایرکټر صاحب ما ته دا خبره هم وکړه چې د فلم کہانی د پېښور یو مشهور کہانی نویس، یو مشهور فیمس رائټر چې کوم دی دا لیکي، او کہانی زمونږه 80% مکمل شوې ده. په دې کې لږون تک مونږ اکشن هم ساتلی دی، خو زیاته توجه ما ستوري له کہانی له ورکړې ده. نو زمونږ د روان فلم د کم فلم چې نوم دی دل ربا، او په دغه فلم کې اداکار جانگیر خان جانی په ډبل رول کې دی، وسره اداکاره دیدار ملتانی هم په بهترین او ټایټل رول کې ده. دا فلم برازی را روان ورکوټي اخترل، او ډایرکټر صاحب دا خبر هم وکړه چې ان قریب چې کوم دی مونږ بالاکوټ ته روان او الته چې کوم دی مونږه د فلم شوټینګ وکړو. ما ته تپوس وکړو چې ستاسو د فلم میوزیک ډایرکټر څوک دی. نو هغه ما ته دا خبر وکړه چې زما د را روان فلم دل ربا میوزیک ډایرکټر چې کوم دی نو هغه زر محمد ضرور صاحب دی. خو څه نه څه کار به زه په رئیس بادشاہ باندې هم کوم. د یو سوال په جواب کې هغه دا خبره هم وکړه چې د فلم تقریبا څلور گانی دي، دا به زه په رحیم شاه باندې ویم، او نور هم چې کوم دی په دې فلم کې فیمس سنگران موجود دي. نو ګرانو مینوالو او دوستانو، اداکار جانگیر خان جانی ډبل رول کې را روان دی، وسره اداکارا دیدار ملتانی ده،
او د فلم نوم دی دلربا، او کنو د فلم باره کې موږ څه انفارمیشن ملو شو نو هغه تاسو سره موږ پر روان ویډیو کې شیر کو. کوم نو ملګرو چې دا ویډیو کته ایت درخواست دی تاسو ترې ویډیو غانو د پاره زموږ چینل اوس په دې سات باندې سبسکرایب کې چې زموږ هر یو ویډیو تاسو ته په ټایم باندې ضرور شي. اجازه ته غواړو، د الله په امان.